په خیبر پښتونخوا کلي مرتضی کې کلیوالو دا فیصله کړې ده چې نابللی سړی به واده ته نه راځي. اکثره نابللي خلک واده ته راځي چې له وجې رسوایي او بدرنګي جوړېږي. علماء کرامو هم فتوا ورکړې چې نابللی سړی کله واده ته راځي د واده ډوډۍ خوري هغه ډوډۍ ورته حرامه ده. مرتضی دا میټینګ وسوله په مشترکه باندې دواړو قومو غونډه کلیوال چې کوم دي هغه وایي چې دا واده چې بېزتي جوړېږي نابللی سړی به واده ته نه راځي چې بللی مې نه دی راځي نو دپاره مړۍ حرامه ده ما ګناه پکې چې دا انسان ما بلنه دی راروان دي مهرباني دې وکړي چې دا سړی دې ما ته مړۍ ته نه راځي چې کله یې وبولم بیا دې راځي دا د ټول د کلي دا اتفاق شوی ده مولانانو صاحب کړی ده غونډ بزرګان دا وایي چې دا کار دې نه وشي دا غونډه مشوره موجوده ده دا غونډه کلي دا اتفاق کړی ده سره چې نابللی دې نه راځي چې ویې بولمه دې راځي په دواړو سترګو چې کوم نه نابللی چې راشي بیا یې ګیله په جان ده تر لاس بیا غني سړی واپس کوي بیا خفه کول نه دی پکار سړی ولاړ دی چې خلک بس صحیح تا رشوه بیان وکړ رشوه بس دا راجا خان چې خبره وکړه کوم فریب غونډه کوم موجود ده او چې کومه ده دا وایي چې بلله دې نه وي که نه به راځي چې ودې بولم راجا دا مهرباني وکړه چې ډېره ګرانه ده داسې وکړئ چې بول مې در جمبه چې نه مې بولې نه درته صحیح سو مهرباني دا کسان قوم غونډه وکړه چې دا رشکووال دي دا غونډه وایي دوی به دا درته ووایي مهرباني دې وکړي له چټي راغلي رشکې در ډکې کې ډر شي داسې خو نه ده که نه پوه شوې مهرباني وکړئ چې باید موږ به بوله یا نه به مو بولو چې څوک بولو راځي د مړۍ په مړۍ باندې ګوره ټول خلک خوشحال دي اوس نه قصه مندري نه پوسه مندري غونې چرګه مړۍ ده هغه سره پټکل وشي د غونډو کوم پیدا ده چې دا ما نه شي ما ده سړي پیدا ده دغه زمان غونډه لري غونډه ودونه به کوي هغه به کوي طرف یې کوي غونډې نو دا موږ غونډې اتفاق وکړلی چې مړی باندې خوښ یو ول مرزا سره بیا نواز صدقه غونډه چرګ وسلای دعا په وغواړه شیخ علي الو امین و ثم امین خدای دې